ماسکو او کابل له ویزې پرته د تګ راتګ بهیر پیلوي. آیا د افغانانو لپاره د روسیې د دروازو پرانیستل کېدل یو تاریخي چانس دی که تر شا یې لوی سیاسي موخې پټې دي؟ په افغانستان کې د روسیې د سوداګریز مرکز د مشر تازه او ناڅاپي غوښتنې ډیری خلک حیران کړي دي. د ولادیمیر پوتین وروستي ګامونه او له کابل سره د پوځي او اقتصادي همکاریو نوي تړونونه څه معنا لري؟ که غواړئ پوه شئ چې د کابل او مسکو ترمنځ څه ډول پریکړې شوي، دا ویډیو تر پایه وګورئ. همدا اوس ویډیو لایک او په کمنټ کې ولیکئ چې ستاسو په نظر د ویزو لغوه کول به د افغانانو په ګټه وي او که نه. ستاسو نظرونه به دا موضوع نوره هم ګرمه او لا روښانه کړي. درنو لیدونکو، ستړي مه شئ. په افغانستان کې د روسیې د سوداګریز مرکز مشر رستم حبیبولین په خپلو تازه څرګندونو کې په رسمي توګه غوښتنه کړې چې د افغانستان او روسیې ترمنځ د شته ویزې په بشپړه توګه لغوه شي. د حبیبولین په وینا دا ګام د دواړو هیوادونو ترمنځ د اقتصادي، سوداګریزو او پانګونې د اړیکو د لا پیاوړتیا لپاره خورا اړین دی. نوموړی زیاتوي چې د مسکو او کابل ترمنځ سیاسي او ډیپلوماټیکې اړیکې په بېسارې چټکۍ سره مخ په پراخېدو دي او د دواړو هیوادونو د وګړو لپاره د تګ راتګ د اسانتیاو برابرول به د دغو همکاریو د لا پراختیا بل مهم او عملي ګام وي. روسیې چارواکي ټینګار کوي چې په وروستیو میاشتو کې د مسکو او کابل په اړیکو کې د پام وړ او مهم پرمختګونه شوي دي. د رستم حبیبولین په وینا د روسیې د ولسمشر ولادیمیر پوتین له لوري د افغانستان د نوي سفیر د باورلیک منل په کازان ښار کې د ګډ اقتصادي کمیسیون د لومړنۍ غونډې دایریدل او همدارنګه په روسیه کې د یوې نړیوالې امنیتي غونډې پر مهال د دواړو لورو ترمنځ د پوځي او تخنیکي همکاریو د هوکړې لاسلیک د دغو لویو پرمختګونو ښکاره او ژوندي مثالونه دي. حبیبولین په پای کې د ویزو د محدودیتونو کمول یا په بشپړه توګه لغوه کول د سوداګرۍ، ګډې پانګونې او سترو اقتصادي همکاریو لپاره د نوو او بېسارو فرصتونو د رامنځته کېدو یوازینۍ لاره بللې ده. تاسو د روسیې د دغې نوي وړاندیز او غوښتنې په اړه څه نظر لرئ؟ آیا دا هڅې به د افغانستان پر روان اقتصادي وضعیت مثبت اغیز وکړي؟ همدا اوس خپل مهم نظرونه په کمنټونو کې ولیکئ. ویډیو لایک او د نورو معلوماتو لپاره زموږ پاڼه فالو او چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو، له مالتیا